Hello, my wonderful students. Welcome to my YouTube channel. I am Shafiullah, and today I am going to teach you some common questions and answers that we use in daily life. Let's get started. په نننۍ ویډیو کې مې درته بیا هم سوال او جواب راوړی، یعنی په انګلش کې سوالونه دي او بیرته جوابونه دي. نو ډیر د کمال کلاس دی. ټول هغه شاګردان چې وایي چې مونږ په انګلش کې فلوئنټ خبرې نشو کولی، یعنی مونږ به هیڅکله داسې فلوئنټ انګلش ونه وایو، بس مونږ ته همدا مسله ده چې مونږ روانې خبرې نشو کولی. نو هغه کسان ټول حاضر شي همدې کلاس ته، ځکه دا د کمال نه ډک کلاس دی. د دې کلاس په مدد سره به انشاءالله تاسو په انګلش کې روانې خبرې شروع کړئ. نو راځئ چې ویډیو سټارټ کړو. What is your favorite subject? ستا د خوښې سبجیکټ څه شی دی؟ What is your favorite subject? ستا د خوښې سبجیکټ څه شی دی؟ My favorite subject is English. زما د خوښې سبجیکټ انګلش دی. My favorite subject is English. زما د خوښې سبجیکټ انګلش دی. What do you like to do? ته څه شی خوښوې چې وکړې؟ یعنی په ژوند کې د څه خوښېږي چې دی وکړې. What do you like to do? ته څه شی خوښوې چې وکړې. I like to read books and watch movies. زما خوښېږي چې کتابونه ولولم او فلمونه وګورم. I like to read books and watch movies. زما خوښېږي چې کتابونه ووایم او فلمونه وګورم. Where do you want to go? ته غواړې چیرته لاړ شې؟ Where do you want to go? ته غواړې چیرته لاړ شې؟ I want to go to another country. زه غواړم بل ملک ته لاړ شم. I want to go to another country. زه غواړم بل ملک ته لاړ شم. Why do you study hard? ته ولې سخته مطالعه کوې؟ یعنی دومره ډېره زیاته مطالعه ولې کوې؟ I study hard to achieve my goals. زه ډېر سخته مطالعه کوم چې خپل مقصدونه ترلاسه کړم. I study hard to achieve my goals. یعنی زه سخته مطالعه کوم چې خپل مقصدونه ترلاسه کړم. How do you feel today? نن ورځ ته څنګه احساس کوې؟ How do you feel today? نن ورځ څنګه احساس کوې؟ یعنی feelings دې څه رقم دي. I feel happy today. زه نن ورځ ډېر خوشحاله احساس کوم، یعنی د خوشحالۍ احساس کوم. I feel happy today. نن ورځ زه د خوشحالۍ احساس کوم. Do you like your teacher? آیا ته خپل استاد خوښې؟ Do you like your teacher? آیا ته خپل استاد خوښې؟ یعنی خپل ټیچر دې خوښیږي. Yes, I like my teacher. هو زه خپل ټیچر یا استاد خوښوم. Do you enjoy learning English? آیا ته د انګلش زده کول نه خوند اخلي؟ انجوای کوې؟ Do you enjoy? آیا ته خوند اخلي learning English؟ د انګلش یادولو نه. Yes, I enjoy learning English. هو زه د انګلش زده کولو نه خوند اخلم. Yes, I enjoy learning English. هو زه د انګلش زده کولو نه خوند اخلم. Do you go outside daily? آیا ته بیرون یا بار ته هر ورځ ځې؟ Do you go outside daily? آیا ته هر ورځ بار ته ځې؟ Yes, I go outside daily. هو زه هر ورځ بیرون ځم، یا روزانه زه بیرون ځم، بار ته ځم. Yes, I go outside daily. هو زه روزانه بار ته ځم. Do you help your parents? آیا ته خپل مور او پلار سره کومک کې؟ Do you help your parents? ته د خپل مور او پلار سره کومک کې؟ د parents مطلب دی مور او پلار. Yes, I help my parents. هو زه د خپل مور او پلار سره کومک کوم. Yes, I help my parents. هو زه د خپل مور او پلار سره کومک کوم. Do you play games? آیا ته ګیمونه کې؟ Do you play games? آیا ته ګیمونه کې؟ Yes, I play games. هو زه ګیمونه کوم، یعنی ګیمونه کوم، پلی کوم. Yes, I play games. هو زه ګیمونه کوم. Did you eat lunch today? آیا نن ورځ دې د غرمې ډوډۍ وخوړله؟
Did you eat lunch today? آیا نن ورځ د غرمې ډوډۍ وخوړه؟ Yes, I ate lunch today. هو نن ورځ ما د غرمې ډوډۍ وخوړله. لانچ د غرمې ډوډۍ ته وایي. Yes, I ate lunch today. نن ورځ ما د غرمې ډوډۍ وخوړله. Did you watch a movie yesterday? آیا ته تېره ورځ یو فلم وکتو؟ Did you watch a movie yesterday? آیا ته تېره ورځ یو فلم وکتو؟ Yes, I watched a movie yesterday. هو تېره ورځ ما یو فلم وکتو. Yes, I watched a movie yesterday. هو تېره ورځ ما یو فلم وکتو. Did you go to the market? آیا ته مارکیټ ته لاړې؟ Did you go to the market? آیا ته مارکیټ ته لاړې؟ Yes, I went to the market. هو زه مارکیټ ته لاړم. Yes, I went to the market. هو زه مارکیټ ته لاړم. Did you talk to your friends? آیا ته خپل ملګري سره خبرې وکړې؟ Did you talk to your friends? آیا ته خپل ملګري سره خبرې وکړې؟ Yes, I talked to my friend. هو ما خپل ملګري سره خبرې وکړې. Yes, I talked to my friend. هو ما خپل ملګري سره خبرې وکړې. Did you study English? آیا انګلش دې سټډي کو؟ مطالعه دې کو؟ Did you study English? آیا انګلش دې سټډي کو؟ مطالعه دې کو؟ Yes, I studied English. هو ما انګلش مطالعه کړ. Yes, I studied English. هو ما انګلش مطالعه کړ. Are you tired now? آیا ته اوس ستړی یې؟ Are you tired now? آیا ته همدا اوس ستړی یې؟ Yes, I am tired now. هو زه اوس ستړی یم. یعنې ستړی یم بس. Yes, I am tired now. هو زه اوس ستړی یم. Are you ready to learn? آیا ته تیار یې چې زده کړه وکړې؟ Are you ready to learn? آیا ته تیار یې چې زده کړه وکړې؟ Yes, I am ready to learn. هو زه تیار یم چې زده کړه وکړم. Yes, I am ready to learn. هو زه تیار یم چې زده کړه وکړم. Are you free today? آیا نن ورځ وزګار یې؟ د free مطلب وزګار. Are you free today? آیا ته نن ورځ وزګار یې؟ Yes, I am free today. هو نن ورځ زه free یم. Yes, I am free today. هو نن ورځ زه free یم یعنې وزګار یم. Are you excited? آیا ته احساساتي یې؟ Are you excited? آیا ته هیجاني احساساتي یې؟ Yes, I am excited. هو زه احساساتي یم هیجاني یم. Yes, I am excited. هو زه هیجاني یم. Are you at school? آیا ته په سکول کې؟ Are you at school? دا به at وایي. At. Are you at school? آیا ته په سکول کې؟ Yes, I am at school. هو زه په سکول کې یم. Yes, I am at school. هو زه په سکول کې یم. Can you read English books? آیا ته د انګلیش کتابونه ویلی شي؟ لوستلی شي؟ Can you read English books? آیا ته د انګلیش کتابونه ویلی شي؟ Yes, I can read English books. هو زه د انګلیش کتابونه ویلی شم یا لوستلی شم. Can you understand me? آیا ته زما خبره باندې پوهېدلی شي یعنې زما په خبره پوهېږي؟ Can you understand me? یعنې زما په خبره ته پوهېږي؟ Yes, I can understand you. هو زه ستا په خبره باندې پوهېږم یا پوهېدلی شم. Can you learn fast? آیا ته تیز زده کړه کولی شي یعنې شیونه دې زر زر زده کېږي که نه بس یاد نه هیر کېږي یعنې ته زر زده کړه کولی شي که نه په تیزۍ سره په جلدۍ سره زده کړه کولی شي که نه. Can you learn fast? آیا ته په جلدۍ سره زده کړه کولی شي؟ Yes, I can learn fast. هو زه تیز زده کړه یا په جلدۍ سره زده کړه کولی شم. Yes, I can learn fast. هو زه په جلدۍ سره زده کړه کولی شم. Can you answer questions? آیا ته سوالونو ته جواب ورکولی شي؟ Can you answer questions? آیا ته سوالونو ته جواب ورکولی شي؟ Yes, I can answer questions. هو زه سوالونو ته جواب ورکولی شم. Yes, I can answer questions. هو زه سوالونو ته جواب ورکولی شم. Can you listen carefully? آیا ته
په احتیاط سره غوږ نیولی شي. د کیرفولي مطلب دی چې په مکمل توجه سره ته یو چاته غوږ ونیسئ. Can you listen carefully؟ آیا ته په احتیاط سره یا په مکمل توجه سره غوږ نیولی شي؟ Yes, I can listen carefully. هو زه په احتیاط سره یا په پوره توجه سره غوږ نیولی شم. Yes, I can listen carefully. هو زه په پوره توجه سره غوږ نیولی شم. Will you improve your English؟ آیا ته به خپل انګلش امپروو کی یعنی ښه به کی انګلش په ښه یاد کی که نه؟ Will you improve your English؟ آیا ته به انګلش ښه کړې یعنی یاد به کی؟ نو زه هم همدا سوال ستاسو نه کوم چې آیا تاسو به انګلش ښه کوئ که نه؟ نو انشاءالله چې تاسو زما ویډیوګانې ګورئ ډېر زر به انګلش یاد کړئ. Yes, I will improve my English. هو زه به خپل انګلش امپروو کړم یعنی خپل انګلش به ښه کړم. Yes, I will improve my English. هو زه به خپل انګلش ښه کړم. Will you practice daily؟ آیا ته ورځنی پریکټس کې؟ Will you practice daily؟ آیا ته ورځنی پریکټس کې یعنی هره ورځ پریکټس کې که نه؟ Yes, I will practice daily. هو زه به روزانه پریکټس وکړم. Yes, I will practice daily. هو زه به روزانه پریکټس وکړم. Will you speak English tomorrow؟ آیا ته به سبا انګلش باندې خبرې وکړې؟ Will you speak English tomorrow؟ آیا ته به په انګلش باندې سبا خبرې وکړې؟ یعنی ته کلاس ته لاړ شي او هلته پښتو وایي. ټیچر دې درته وایي چې سبا به په انګلش کې خبرې کوې که نه؟ بس همداسې سوال ته کولی شي یا ستا ټیچر هم دا سوال کولی شي. Will you speak English tomorrow؟ آیا ته به سبا په انګلش باندې خبرې وکړې؟ Yes, I will speak English tomorrow. هو زه به سبا په انګلش باندې خبرې وکړم. Yes, I will speak English tomorrow. هو زه به سبا په انګلش باندې خبرې وکړم. Will you watch this video again؟ آیا ته به دا ویډیو دوباره وګورې؟ Will you watch this video again؟ آیا ته به دا ویډیو دوباره وګورې؟ یعنی زه درته وایم چې دا ویډیو به دوباره وګورئ که نه؟ نو که په دې یو ځل کته هم یاد نه کړو دوهم ځل یې هم وګورئ. Yes, I will watch this video again. هو زه به دا ویډیو دوباره وګورم. Yes, I will watch this video again. هو دا ویډیو به زه دوباره وګورم. یعنی تاسو ته وایم چې دا ویډیو دوباره بیا هم وګورئ ځکه ډېره د کمال ویډیو ده. Will you become fluent؟ Will you become fluent؟ آیا ته به فصیح یا بلیغ جوړ شي؟ د فلوئنټ مطلب دی کله چې هم یو څوک روانې خبرې شروع کړي یا په خپل مسلک کې هغه یو های لیول ته ورسیږي که هغه هر شی لکه تاسو اوس انګلش زده کوئ که نه نو د دې مطلب دا دی will you become fluent چې دا انګلش به ته داسې یاد کړي چې ته پکې روانې خبرې وکړي یعنی روانې خبرې د هر چا سره وکړي نو د دې مطلب همدا دی will you become fluent یعنی ته به داسې روانې خبرې په انګلش کې وکړي که نه داسې فصیح به جوړ شي که نه. Yes, I will become fluent. هو زه به فصیح یا بلیغ جوړ شم یعنی زه به په انګلش کې روانې خبرې وکړم. Yes, I will become fluent یعنی زه به په انګلش کې داسې روانې خبرې وکړم fluent بشم. اوس ترنه زه یو څو پوښتنې کوم او تاسو به ماته د هغې جواب راکوئ ځکه دا زموږ پریکټس پارټ دی دا تاسو ته ډیره پیدا کوي. ما چې درنه سوال وکړو جواب یې تاسو په تیزه ماته وایئ که ستاسو جواب غلط هم وي هیڅ مشکل نه لري ځکه 3 سکنډه وروسته زه تاسو ته په سکرین باندې جواب شو کوم یعنی اول تاسو خپل جواب وایئ زه درته بیا هم شو کوم دا ستاسو دپاره یو پریکټس دی. زه درنه سوال کوم جواب تاسو ځان سره وایئ خو په تیزه وایئ تاسو به وګورئ چې تاسو څه رقم انګلش وایئ تاسو څه رقم جواب ورکوئ یو چاته چې هغه تاسو نه سوال کوي نو ستاسو جواب به څه رقم وي. What is your favorite subject؟ ستا د خوښې سبجیکټ څه شی دی؟ What is your favorite subject؟ ستا د خوښې سبجیکټ څه شی دی؟
what do you like to do ته څه شی خوښوې چې ویې کې یعنی په ژوند کې د څه خوښې چې وکړي what do you like to do ته څه شی خوښوې چې ویې کې where do you want to go ته غواړې چیرته لاړ شې where do you want to go ته غواړې چیرته لاړ شې why do you study hard ته ولې سخته مطالعه کوې یعنی دومره ډېره زیاته مطالعه ولې کوې how do you feel today نن ورځ ته څنګه احساس کوې how do you feel today نن ورځ څنګه احساس کوې یعنی feelings دې څه رقم دي Do you like your teacher? آیا ته خپل استاد خوښې؟ Do you like your teacher? آیا ته خپل استاد خوښې؟ یعنی خپل ټیچر دې خوښېږي؟ Do you enjoy learning English? آیا ته د انګلیش زده کول نه خوند اخلي؟ enjoy کوې؟ Do you enjoy? آیا ته خوند اخلي learning English؟ د انګلیش یادولو انشاءالله زه امید لرم چې د دې ویډیو نه به تاسو ډېر څه یاد کړي وي دې ویډیو به تاسو سره هیلپ کړی وي ستاسو انګلیش به امپروو شوی وي انشاءالله چې په علم کې به مو ډېره اضافه راغلی وي نو زموږ چینل سره همدلته سبسکرایب کړئ ویډیو د ملګرو سره شریکه کړئ انشاءالله چې نیکسټ ټایم به بیا میلاویږو